انسان چې کله په مانځه باندې ودرېږي او سوچونه شروع کړي، نو الله رب العزت فرمایي چې اے د آدم بچیا، زړه دې زما نه غافل کړی دی، بدن او ژبه دې مال حاضر کړی دی، باطل ما تحسبون، زما په دربار کې چې څومره مونځو کوې دا ټول زما په دربار کې برباد دی. ته اوس دا ګورې چې څه مونځ دې ستا. بل حدیث اثر کې دا راځي چې کله سړی په مانځه باندې ودرېږي، الله عز و جل ملایکو لوی پرده اوچته کړي، زما د مابین کې خو چې دا په سوچونو باندې شروع کړي، بېرته روغ ورسوي لاندې، دا په ګډوډو سر دی، هسې ځان ستړی کړي. بل اثر کې دا راځي چ انسان کله په مانځه باندې ودرېږي، سوچونه شروع کړي، الله عز وجل خطاب کوي، ابن آدم انا خير زغور يم دغه چانه چې تا خپل سوچ هلته بند کړی دی. معاذ بن جبل فرمای چې کله انسان مونږ کې ودرېږي، مانځه کې کی طرف او چپ طرف سړی او پیژندلو وې فلا صلاة لا دی، انسان چې کوم مونږ کې د الله په دربار کې بالکل د سر وې دا مونږ قبليږي نه. دا صحابه دا خبرې کړې دي، زما ته خبرې نه دي، او شته خلکو خبرې دي. اهل سنت والجماعت هغه چاله ویلې شي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې رواني، او د محمد رسول الله د ملګرو پسې رواني صحابه. بس سعید بن جبیر فرمای وی صلیتو 40 سنه، قسم په الله وی صلی کله ما مسکړی نه، کی طرف او چپ طرف سره ما پیژندل نه دي، چې دا لا په چوک دی. او دا عبد الله بن جبیر فرمان زمان ولاړ دی، د حجاج بن سبد خان تو دز در باندې وشو د منجنی دا ورسته کپڑے تی وی وړلا، او دا خپل مون جاری وساتو، دا کرمنا په داخل د مانځه کې کټ شو او مون جاری و پرېش تاریخ باندې غوي منځونه کړی و. سفیان ثوری فرمای او حسن بصری چې کله انسان مونږ کې بده کې خوشو نه وي، تب تل دا مونږ برباد دي. دا سکندي مونږ نه غوړه، دا نه بګه رکوشتا، نه بګه سجده شتا، نه بګه الفاظ شتا، نه بګه تسبيحات شتا، نه بګه اقا تسبيحات کې تنوش نه، چې کوم د رسول الله نه نقل دي، چې د مور پیدا شوی عليه الصلاة والسلام هم دی قل هو الله قل هو الله سبحان رب الاعلى وعظيم من ذا الکی. حالانکه په دې کې مختلف اذکار راغلي دي، صفه صلاه النبي صلى الله عليه وسلم د امام المحدث الكبير محمد ناصر الدین البانی صاحب کتاب منز دا حدیث پرنا کی دا پذیرت الشیخ شیخ عبد السلام رحمه اللہ کتاب تقریبا سن پاس 200 احادیث نماز متعلق ذکر کری. دا سن لوال پختو کی خرچی کی کور لے وے سے ال تاریخ پر خوین دولا مین دولا لوریان دولا زنانا دولا دا رسول اللہ دا منز دان چو کئے او بے پاگی بانی تجربہ و کورتے اس ما پوڑا نیتا دا تکبیر تحریمانا تر سلام گرزو لازکار پوری منز وکا چی آیداد رسول اللہ دا منز برابر دے یعنی صرف ممکن پائش پوری قرآن اسکاف دلیل لبدی چې من کو قرآن پوی نه یو. قرآن کې الله عزوجل فرمای چې قو انفسکم واهلیکم نارا، خپل ځانونه او خپل بامل وبچید ورنه بچ وساتئ. امام قرطبی فرمای بالکتاب والسنه، او قرآن او سنت باندې.